خیال صاحب دا یو نظم مې لیکلی دی او غواړم چې تاسو سره شریک کړم چې هلاکت ته بربادي ده دا مې څه پرزو په ځان دي هلاکت ته بربادي ده دا مې څه پرزو په ځان دي په دوکه مې پروا نشته دروغ ویل راته آسان دي قول او فعل کې مې تضاد ته په ایمان مې شک پیدا شو خدای دې ما منافق نه کړي خو په ځان مې شک پیدا شو او دا متل دی که پوهیږي یار د یاره معلومیږي دا متل دی که پوهیږي یار د یاره معلومیږي په گفتار غلط مشي د کردار معلومیږي او چا چې کړی دی دنیا سره بې ځایه محبت دی دا هما جون پرستی ده د عین بغاوت دی د دې بعضې خلکو په زبان مې شک پیدا شو خدای دې ما منافق نه کړي خو په ځان مې شک پیدا شو او زه اکثر پښتانه ګورم چې پریشانه در په در دي د حکمت څخه لري د تعلیم نه خبر دي نو دا زمونږ د برخې ولي داسې خوارې ورځې شپې دي نو دا مخفله بې حسي ده کلاسونه راپسې دي نو خان ملک مولا خرڅېږي په سلطان مې شک پیدا شو خدای دې ما منافق نه کړي خو په ځان مې شک پیدا شو قول او فعل کې مې تضاد دی په ایمان مې شک پیدا شو او چې حرامو ته مې ولي خوشحالي زړه کې پیدا شوه او د ازغو ځنې مې تمه د سپرلي زړه کې پیدا شوه نو ما خو نه و رابللي نابللي څنګه راغله د زړه کور ته مې حساسه دا ناولي څنګه راغله د زړه کور ته مې حساسه دا ناولي څنګه راغله چې مې لټه پسې وکړه په دربان مې شک پیدا شو نو خدای دې ما منافق نه کړي خو په ځان مې شک پیدا شو قول او فعل کې مې تضاد دی په ایمان مې شک پیدا